دا پیښور باچا خان ایئرپورټ او د پیایې بوکینګ دفتر کې د نشکارې په ضد احتجاجي لړۍ روانه وي او ټول دفتر یې هم تاله کړې وي. مظاهرچیانو حکومت نه د نشکارې فیصلې واپس اخستلو غوښتنه وکړه او وی ویل چې احتجاج به تر هغې روان وي تر څو پورې چې وفاقي حکومت د پیایې ملازمینو ټولې غوښتنې نه وي منلې. مطالبه زموږ دا ده FIR دې کټ کړی شي او د هغې نه پس ته صاف او شفاف انویسټیګیشن وشي او گرفتاری وشي په هغې باره کې. بلخوا د پیایې ملازمینو د احتجاج په وجه بهرني هیوادونو ته تلونکو مسافرو ته سخت مشکلات مخې ته راغلل، ولې چې د احتجاج په وجه د کراچۍ دوه، د چترال دوه او د دوبۍ دوه، یعنی ټول شپږ پروازونه د بندې ښکار شول. متاثره شوي کسانو خیبر نیوز ته صدارنګ وي. ما ټکټ اخیستی دوبۍ نه رټین او اوس پیایې بند ده. دا ټکټ چې زه بدلومه ما له څوک نه بدلی او چې مال ټکټ اخلمه چې 50,000 نه مانه به 2,000 اخلي ارجنټ مال خو په 50,000 نه رګی کنه زه به خرڅ کوم. موږ خو چې تللی مجبورې نه تللی یو خپل بچو په رز ګټو دوی موږ ته ګران ټکټ راکوي ارزان نه راکوي. دا بوزیبي کې کار کوم لیبری او دلته کې په 4 تاریخ زما ټکټو او ایئرپورټ ته لاړو دغه شان پکې لوګړی دورا لوګړی دور ټول ورځ هم تیره کړه. بیا رالو دلته پی آی دفتر ته دلته هم ټول ورځ تیره کړه. بیا لاړو کلي ته بیا هم گاډی ماډی کو بیا لاړو والا ټول ورځ دغه شان دغه او بس 4 تاریخ هم ټکټو او بس دغه شان دی وی چې دغه هرتال دی هرتال دی بس دغه حساب کتاب دی والا ډیره مجبوری ده او ډیره د غریبی هم ده. یاد دی وی چې پیښور کې د پیایې ملازمینو هړتال ټول ورځ روانو چې لامل یې د باچا خان ایئرپورټ نه شپږ پروازونه د ځنډتیا ښکار شول. په پیښور باچا خان ایئرپورټ باندې فلایټ آپریشن هم بندې چې لوجې تګ را تک کوونکو خلکو ته سخت مشکلات مخې ته راغلي دي. کیمرمین ناصر رشید سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پیښور.